وی زمونږ یو سپین ګیری دا وی وی چاره ته په ځوانۍ کې ویلي وو چې یو وخت به داسې راشي چې د الله دې کور ته به دا سندرې راننوځي. وی مونږ پورې خندل چې مړه څه لږ د سړیتوب خبره کوه، د مسلمانانو معاشرې دي، د هغوی جوماتونه دي او بیکې رټن ته ګوري، به ته د کوم ځای خبره کې لیونی شوې؟ که هو نن هغه موږ په خپلو سترګو هغه هر څه ولید. جومات کې دننه به دا ګړزا جوړېده، مو ده په مانځه پوه شي نه په خطبه. ناول خو دا خبره یې ده کې چې دا سندرې ناروا دي، موسیقي حرامه ده، موبایل کې او بغیر موبایل کې. دا ساده ټلۍ دا صحیح ده، خو جومات ته چې راننوځي بیا به سایلنټ کې غلی کې او یا به بندې او یا به کور کې.